السلام علیکم. لیسن چې کوم دی اوس ګل اکبر خان بای سره دی، هغه پسې روان یم. اوس 1:30 بجه جمعې مونځ پکې وشوله خیره، نو اوس به هغه زه پیک کوم. د هغه سبا له ټسټ دی سهار یمالی، نو د هغه بیا زه تاسو نیکسټ لیسن کې د هغې ټسټ هم خبر کړم چې پاس شو که فیل شو. مونږ سره اوس ګل اکبر خان بای ناست دی، تاسو ته مې انټروډکشن کړی و، هغه مې پیک کړ او اوس به دې جنرل ډرایوینګ کوي. سبا لکه خیری ټیسټ دی او الله دې کې چې پاس شي. نو بس نروس دی کنه ګل اکبر؟ بالکل نروس یې کنه. The traffic lights we will be turning right. Turning, keep going straight on the next mini roundabout, please. Okay. Right, so they have to check me. Roundabout ki priority the chala, the right there. Right, and they have to check me. Camera ki rageli khair da ba da kham bia ugor check den. بالکل ٹھیک ہے. دا ډیر امپورټنٹ دی، ډیر مهمه دی چې اخوانه وګوره کې چې ونه ګوري نو بیا ایگزامینر دی فیل کی ولی او وی چې یاره ته پته نشته چې یا راوند اباوټ دی او یا وته دا پته نشته چې دی راوند اباوټ رولز څه دي، لکه حق د چای کنه د رائټ می نادي باندې بیا فیل کول کوي. حالانکه هیڅ بني خو بیا بدیم زیاتره فیل کی چې ما څومره کتلی دي کنه. او ظاهر ایگزامینر خپل مرزي ده سنا څه پکې له کوم ته غور کی بندله چانس ورکی ورکی چانس ورکی داسې هم نه دي او څه چې نو بس هغې ډو چانس نه ورکي بس دا دی بس لین نشان ته خیال کړو ساين غور سره وګوره دغه ځای بس لین دی، ګورې موږ به سنټرل لین ته ورځو. ښه دې ځای ګورې اکثر خلک راولي او زیاتر په دې کې دې دپاره راولي چې ټسټ یې کړو که نه دې ځای کې. نو که په بس لین کې ورړې نو بس لړې. Following the sign of A45 sign followed. On the next traffic lights, we will be turning left. Just last of this one. This lane دا لین چرته ځي؟ دا صرف لیفت ته ځي. اوس به صرف لیفت ته ځي. ښه موږ سټریټ نشو تللی، سټریټ دپاره موږ ته میډل لین پکار و. ښه نو موږ لیفت ته ځو، خیر دی بیا به راشو دې راونډ اباوټ ته. رایټ نه څوک راځي خو نه سپین ګاډي ته ګوره. نه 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 دا دې راغی درې واړه راځي، وګوره سیګنل وایي اوس پوه شو بند دی نه کولو دا لین بند دی، بس بل لین ته اتوماتیکلی بس ورته. Now again we are approaching to a same roundabout. We'll be going straight second exit.
هماغه راوند اباوټ ته ځو چې کوم ته مخکې راغلي اوس لینز ته وګوره لینز به ته اوس به سنټر لین باندې دې ځای کې ښه ټیک شو دې دلته د غشي ویني په دې لین باندې کوي او دویم ایگزیټ دې سیده دې سټریټ اهیډ Stay. That's it. Signal. لري پورې وګوره لایټس ته وګوره صبر کې ګیس نه وته خپل نه کوي ها اوس به موږ ریورس بے پارک کوو ریورس بے پارک any bay of your choice هیڅ یاد دی ته کنه لاین دلته راشي نو گیپ وګوره هلته دلته سره خیال دی نو سټیرینګ بس کو رایټ ته دی ټو مچ نه کنه ټو مچ دی ورو ورو راځه ریورس ته دی به اوس دا بیک به د دوه سخوازي دا شا به اوس هغه طرف ته ځي ښه ته به ګورې دې وړې میرر کې ټایر راغی که نه په دغه کې ټیک شو نو اوس به څه کې اوس به کوم طرف ته سټیرینګ کې اوس به لیفٹ سائڈ تک ہے صحیح شو کنه چې وړې میرے کې دا ټایر ویني کنه بالکل صحیح شو اوس هغه تک ټایر وګوره هغه وړې میرے کې ټایر دن نه دی مخې ته وګوره اوس موټر سیده دی که نه دی نه دی سیده څنګه به یې سیده کوو کم طرف ته به سټیرینګ کوو سټیرینګ به نه لیفٹ ته به کوو دې طرف لیفٹ چې د موټر دا فرنټ اخوا شي دا ګل اکبر خان بای دی پاس شو پرون مې ول ویډیو جوړه کړې و او نن دا دی الله پاک پاس کړ او دای پاس سرټیفیکیټ هم دی تاسو یې کتئ شئ ډیره مننه ده کتو الله په امان